الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دیجه پر خبر رسیدلی و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي د ابوبکر سره مینه ایمان او کم سره چې د ابوبکر سره دښمنی کوي د انسان بې ایمان دی، کافر دی، د ایمان نه کنګال دی. عبد الله بن مسعود دا خبره کوله چې دوی سره مینه ساتل دا ایمان دی او په دوی کې بحث کول دا سنت طریقه. علماء په ځکه مستقل بابونه خودلی د صحابه مبارک او اصل کې په ابوبکر باندې اعتراض او رسول الله باندې اعتراض دی. ابوبکر سره مینه ده، محمد رسول الله سره مینه ده. او به دا خبره به ذکر شو رسول الله د ملګرو لویل او عزت د خلقونه ایمان د ابوبکر د مینه د شغړم لکه څنګه چې دونه د ایمان مطالبه کوم. دنوم بارکه من خبر وکړه چې عبد الله اسم کنی ابو بکر لار عثمان ابن عثمان اسم کنی ابو قحافه اتم کال هجرت باندې والد شه ایمان راوړ او رسول الله صلی الله علیه وسلم او بیغه وی زب ورغلې وینا دا بستا خپل راځي وی ستاره اکرام د وجنه مزه ورغلې وی کیر باندې ورته تغییر ورکړي زیړ او سور نه تور دته به یبل معتق الله عتیق الله ورته په دې مناسبت باندې ویل شي خو ډېر حسینو نسب ډېر اوچتو او رسول الله فرمایي چې جهنم د اور نه آزاد دی. درې سو شپې ته خو نه پدې کې الله راځي مکړي او خاص کر د جنت د ټولې دروازې بدله आवाज کوي. ورځ رسول الله منځو کې د ملګرو له وې تاسو کې چا د مریض پښتنه کړې ده وې ما وېچا دروځي نیت کړې ده وې ما وېچا جنازه نیولې ده وې ما دا پښتنه چې کړه وکړلې ودا خو یې شکر په انسان کې راځي مشي. رسول الله فرمایي دا به جنت ده، جنتی ده. د تبوک په غزا کې ټول کور راوړل. عمر شه فرمایي د زنانه خدمت د پاره ما اراده وکړه، دغه خدمت به چار وختي کړو چې به وراله ما نو هغه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ سابق ال الخير. عبد الله بن مسعود دې ور کړو. رسول الله جبريل نه ته پوښ کړو چې د عمر شه څومره فضائل لري چې سړي عمر د نوح عليه السلام وندي شي او د عمر فضائل تشریحي د ارزه به ختم شي، عمر به مقشن پاتې. ابو بکر به څومره د عمر دغه نیکی ده یا دغه نیکی ده. عمر زلمو په فلم دا خبره کوله. ابو بکر چې مال وشفه ورځ راکې او ما دا ټول عمل اغله ورکړي چې زه به راځي ما هغه د هجرت شپه او د قشن هغه ورځ محمد رسول الله په کوم ورځ باندې وفات شو او د غره غونډې په میدان کې ودرېدو د استقامت غره. صدیق نومې بلو یو خدای چې جاهلیت په وخت کې د دروغ نه ویلي د نومر د الله رسول انتخاب کړي او ځته والا اخر شکل رسول الله راغی جبريل له ویلي چې زما تصدیق وسوګو کې ابو بکر عمر ابن ویل چې داسما تصدیق کړي ربيعي الاسلمي له ویلو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې حب الانصار ایمان وبغض الانصار نفاق. د انصار سره مینه ساتل ودا ایمان دی او د انصار سره ورانه ساتل او دشمنی کول دا منافقت دی. دا خبره ذکر کړه. دغه په صفاتونو کې یو صفات دار چې دا اواه دا معنی کثیر الدعاء. ابو بکر شه ډېر دعاګانې غوښتي. کثیر الرحمت علی عباد الله، د الله په بندگانو باندې ډېر مشفق انسانو او په خپل ځان باندې افسوس کول چې مونږ الله څنګه راځي نه کې او سره دې چې ډېر اوچت انسانو معنا اوچت انسان له خپل عمل د څنګه معلومیږي. قرطبي تقریبا 2000 اسمانګانی کړی دی او صدیق ورته په دې وجه باندې ویلي چې زړه صفاو. مخکې درسونه کې موږ دا خبره کړې ده چې درې قسم ژوند دي، یو ژوند دي چې د انبيو دي صفا او بل مړو چې هغه کفارو دي، بل مرزين چې هغه منافقانو دي. قران د مؤمنانو د ژوندونو سوارله صفات ذکر کړي دي او د منافقانو د ژوندونو تقریبا 2 صفات ذکر کړي دي. مقصد پکې دا شی دی نه بزان ساتي او د زړه د ژوندوالي مسله موږ ویلې او قران ذکر د رب العالمین، جهاد، دعا کول، د علماء سره ناسته سر سنت نور سره فرض نه مخه حي قيوم لا اله الا انت سلوي کرت ویل، ایمان، عمل، مسکینانو باندې خرچه کول، د یتیم بسر باندې لاس راکل، جنازو کې برخه فصل د مریضانو ته پوس کول، قبرستان راتل باندې د عبرت
د شپې چې کله سړی ودکیږي او الله سره راځي دیږي او د ورځې راځي کی د ورځې چې اوچت شي به سړی الله راځي کی منځ کې د مصیبت په وخت کې د تقریب په وخت کې او د قران په وخت کې او د جنازې په وخت کې په دې باندې د انسان زړه ژوند کېږي د ابوبکر زړه ژوند دی زړه وزکه ورته د نوم ملګرو کې خودو صدیق ترشتنی دمو علماء دا ذکر کړی چې دا محمد رسول الله ملګری او عليه الصلاه والسلام او هغه ارس معلومه نبی صلی الله علیه وسلم چې کړه د نبوت دعوه وکړه نو دوه معلومه کړی و چې داس ما په خانه دوست دروغ شرط نه وي دا رښتینی سړی دی نو ځکه منل پکار دی رسول الله ورته ویل چې ابوبکر وی مال د شاره خان आवाज کېږي چې کله وګورم هیڅ حکم نه نو ابوبکر بس لکه دا خبره پرې وته چې دا ګور د کمال ولا سړی دی چل بکیږي د نبوت دعوه چې وکړه نو عیسی به دا خبره ټول مخله ودرې دی ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله اما شوره واقع مونږ ویلې و رسول الله د کاکا سره شام سفر باندې روانو بحیره یو راهب هغه چې کله ونیو ډوړې ویلې ډوړې ورته وکړه دی عربو سره دا سوال پیدا شو چې خلکو موږ مخکې ډوړې نه وکړو نه وکړه دا وجه سره به پتا سو کې یو سړی دی چې کله به د کندو را واوختې نو دی ونو او بوټو ټول اغلا سجده او سلام کوو اته سو نه نخاري نبی صلی الله علیه وسلم ورګه بچي واغه د وخانو سره ناستو هغه ورته پرې خودلی و به را وسو ډېر ته پوښتنه په دې منځ کې وکړه هغه د قصړې دی دا انت مو بوزي ګوري يهودي وجني به سجده خدای رب العالمین نشو بل چې حرام ده جواب ده د انسان او جنی پیری سجده ناروا ده کانی بوټي وغیرہ په دې باندې مکلف نه دي ابو بکر چې په دې سفر کې ورسره ونه شکل ابو بکر رضی الله عنه دا حالات معلوم کونو په دې ځل کې د محمد رسول الله عظمت پیدا شو چې دا څومره قیمتي سړی دی دا دومره اوچت سړی دی میمون ابن مهران لچ ویلې ابو بکر غره د علی وې دومره غوسه شو چې د غوسې د وجنی سره هم سم ته پرې وته ودا تاسو څنګه خبره کوي چې ابو بکر غره د علی هغه وخت کې چې محمد رسول الله ماشوم دی د دوله سره په عمر د ابو بکر او د رسول کې عظمت لري عقیده لري نو په ټول انسانانو کې اوچت انسان چې هغه سیدنا و امامنا ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنہ دی ابو بکر رضی الله مبارک دا رضی ورشه مسجد حرام کې روانو امیہ ابن ابي سلول چې یو شاعر دی رسول الله برده بارک ویلي و امن لسانه وكفر قلبه دې جبي ایمان راوړی دی او دې زړی کفر کړی دی زید ابن عمرو ابن نفل ویلي و اے د خیر طالبہ ته چې کوم شي بچی ګرځي د هغه پیدا کې معنا شرط نبی پیدا کې هغه وینا چې کوم د عربو نړۍ کې مونږ ګرځو نبی پیدا نه کې چې ایمان پیراوړو و الله رب العزت د عربو په منځ کې وسړې پیدا کین او هغه حق نبی ځکه دله د حالات معلوم وو ابو بکر چې په دې مجلس کې ناسو دي چې متصل لاړ ورقه بن نوفل خو له دې خبره دي خلکو وکړه له او الله من اوسط العرب د عرب په منځ کې وسړې را دي کې هغه د اخري زماني نبی محمد صلی الله علیه وسلم کله چې رسول الله د نبوت دعوه وکړه د ټول نه مخکې تصدیق په ابو بکر وکړ ایمان پیراوړ ورته چې انت رسول الله ته د الله رسولي عليه الصلاه والسلام دلیل په دې باندې چې د ابوبکر رضی الله عنه د ماشومتوب نه د مخکې عمر نه توجه بالکل برابر و دي خبره لږ نبی کېږي او زبرانه ایمان راوړم او دا خبره مرده کړې و ورقه ابن نوفل چې دا وګوره ساسو بر خاندان کې منه قریشي به نږدې علاقه کې پیدا شو ډېر اوچت نسب والا به او محمد رسول الله د اوچت نسب والا دی ابوبکر رضی الله عنه د الله رسول ظریف اندازه باندې مخالفت نه کړي بلکې تصدیقونه کړي دي او دا د محمد رسول الله تقریبا 3 کاله 3 میشي 15 میشتي کشرو معلومیدو مشر غوندي مدینه لم شکل لاړو نه خلکو دا ګمان کو چې ردا دی او چې کله د شیدانور را ګرم شو ابوبکر شه په محمد رسول الله باندې صادر ونی او بعد دغه نه به خلکو معلومه کړ چې اوه هو مون خطا شوی او اصل کې پیغمبر دا بل محمد صلی الله علیه وسلم کوم انسان چې دا خبره کوي چې ابوبکر رضی الله عنه محمد رسول الله نه درې کاله 2 میشه 3 میشه 15 میشه مشرو وی وجه دا چې ورځ رسول الله ورته ویلې ته مشرک زو وی دوی ویلې چې زستانه په عمر کې زیاته مو انت اکبر مني تزمانه غټي ادب نه کارو اخشو دا خبره غلطه ده وجه دا خبره عباس صاحب کړو عباس ابن محمد رسول الله کاکا دې ځکه د رسول الله لسرونه و سلور لیدلی و چې پای کې دوه ایماندار عباس او حمزه رضی الله عنهما دوه بې ایمان لړ ابو طالب او ابو لهب عباس مخکې ایمان راوړ ډېر قوي رأي انسانو خلک به بدونه من کول نه کېله به دعوت ول د مسجد حرام اکرام وکاو لیکن فتح مکه کې به ایمان خارق اوچت انسانو
په خپل عمر کې تقریبا اته غلامان آزاد کړي دي رسول الله فرمایي وې کم سړی چې عباس ضرر ورکړي د مال ضرر راکړي عمر ابن الخطاب عثمان ابن عفان دا به کله په سورلې باندې ناسو او په کوم لار باندې عباس به تیریدون دوی دواړه ورته راکته شو اکراما للنبي صلی الله علیه وسلم د محمد رسول الله د اکرام د وجه چې دا هغه کاکا دی اته بچم په ډېر قیمتي بچی دی عبد الله صاحب شویب خو پرې ده هغه تقریبا 3 کټه جبرئیل لیدل دي رسول الله ورته دعاګانې کړې وي او چې عالم د ترجمان القرآن نو دلیل په دې باندې چې ابو بکر صاحب د رسول الله نه 3 کاله 3 میاشتې یا 5 میاشتې کشر دی رسول الله چې کله وفات شو تقریبا دغه 2.5 کاله شاوخوا اېده به د خلافت دوره ولې غن ورسره به د وفات شوه دی مدینه منوره د شکر د رسول الله ملګری لاړل ټول نوجوانان و ابن کثیر لیکي د دین خدمت همیشه د نوجوانانو کړي دي انهم فتيه د سابقه مبارک راځي د ځوانانو د ابراهيم عليه السلام مبارک راځي د ځوان او په دې ځوان کې الله یو استعداد دی د دې وجنه د حق مسله چې خلک پری دي علماء د غیر لپاره سلويخ وجه ذکر کړی دی یو دا شکل سړی پوخ عمر والا شي بیزت کې راشي کینه کې او ځوان انسان کې الله د شماده خودلې د شکر د خبر وړاندې کړه قربانه سوچ کې د تکه منی وي ابو بکر شه بده ملګری کې مشر معلومه دو د دې ګیره باندې ختم لګولې معنا سوري ازل رنگ ورسې ان شاء الله د په هغه کې راځي چې دا نکریزه بدل لګوله تو رنگ به ناروا دي امام الحديث محمد ناصر الدين الباني رحمه الله تقریبا دغه څلور روایت اگر اخشري لیکن شمس الضحى في احکام الشعر واللحى ابو عمر عبد المنان صاحب دا یو کلک عالم دی هغه د باره کې کتاب لیکلی دی او هغه تقریبا لس روایت په دې راجمع کړی دي او دې ویل دي چې دا غیرت ورول دا ناروا او غلط عمل رسول الله فرمایي چې انسان به جنت نه الله داخل لګي جنت به مونږ ګوري دا غیرو دا سره نارینه یو کزنانه چې دا وخت توري یو ورځ د عائشہ رضی الله عنها چا بوختنه وکړه یا ام المؤمنین دا ستاره پلار هولي خو موږ ذکر کار وېزما پلار شو داغه مخ تک سپین مخو او زما پلار شو په اعتبار د بدن سره غوښنه کمزورې او زما پلار دا مخ کې طرف دا ګیره شو دي سرنا د سینری غوندې وا او روسه طرف کې بیزیت ولکه بعض انسان دلته نری وي دا ګیره دي چې ورشي غاڼي سترګې بګې شلوېدلې وي او دا تندې راوته او ډیر اوچت انسانو او داغه په دغه تو باندې وچرته د وختان نو راختلی یعنی ډیر حسین انسان عجیب انسانو مزیدار کیسه د قتل حسر د ډیر اوچت عمر شه ډیر اوچت د علي شه به بده کې چې درمیانه و یو ورځ عمر ابن الخطاب د علي شه سره خوشتبي وکړي علي هغه وسوي وېته په من کې د شي لکه ما ابو بکر کې لکه لنا کې چې د نون دي لام او نون چې په باندې نه کې نو دا دوه طرفه جوړیږي دا لامونه او په دې منځ کې دا ټکي ورته ولګي وته د شي وړي کې غونډې من کې لکه دانون کې ټکي خوشتبي سره وکړه چې شیغان روافي دي چې بل په ټکر وروست علي شبر کې استم مزیدار جواب ورته وکړي عمر شه پلنا کې هم دا یو نون دي نو چې نون دې کټ کې به لا جوړیږي لا معنا نش تاسو کې هم داسم چې زړه لاړم څو کیسه کې بیان دي ویسا ملګرو هغه څنګه وخاندل یو بل سره به کله کله دا خوشتبي نه کولی یو عجیب ناشنا ژوندۍ ولې ملګرو ابو بکر رضی الله عنه کې خصوصیت داو د جهالت په وخت کې شکل ایمان نه وراوړي د هیڅ چرته بت پرستی نه دګړي الله رب العزت شي صفات فطرت ور کړو دویم شراب نه اوس کړی دو عثمان سے چور د مجلس کې وی شراب تاسو ولې نشکري وی شراب چې سړی وشي دغه انسانيت او مروت سړیتوب به ختميږي او موږ باندې د خپل سړیتوب او د قشنده مروت دا غالب دي موږ دا نه خرابو او زینام دې دوړو نو وکړي د جاهلیت په وخت کله چې امن لاړو نو هغه ځکه ابن دغنه یا ابن دغنه دا غیر علاقه مشهور هغه شولې دلې وي دلته څنګه راځي پس الله بس ما یې ګرځم بندګي کوم مداخله مې بریدنه وینا ستاغونه سړی خو به د کلی نه وي نسلې شي د قیمتي سړی قدر پکار دی دا څه خبره کوي دومره کې څه صفات ورته بیان کړل کړه محمد رسول الله صفات خو رسول الله دغه دغه نور سبل نبی راځي نه به ورته ویلې وته د انسان چې صله رحمی پالي پروري پالي مخکې موږ ویلو چې خپل ولی پالل د اسلام نه خدا او دا امام بخاری شیخ امام ابو داود شیخ امام احمد شیخ په دې باندې د بهرره شیخ روایت پیش کړي چې د انسان پرېزه کې پرخواله پیراځي په دې باندې په تقوا باندې ګنا نه ځان ساتلو باندې ټول غمونه پرې خودل یو غم جوړول چې الله څنګه راځي کو ذکر کول خرچه کول لیکن رسول الله فرمایي چې قیامت نږدې علامات راشي حالات راشي داخل بخل ولې نه پریدي دې به یو سره پالي نه دویم چې بیکار سړی هغه کار پیدا کوي یو سړی چې پریوته هغه تر اوچتای چې په خلکو باندې مصیبتونه راشي تاسو سره کومکونه کوي او ته خلکو لمل مسته کوي زبر ته ورزما او استاد قوم سره خبره کوم ستاغونه سړی بد مکه کې وشيږي سید القاره
هغه شراو سره مکه مشرکان ورته وی سید خود شو شه چې دا به قران کار نه وي وجه دا چې دا قران ولې زموږ ماشومان او زنانه ته متاثر کیږي هغه به ایمان راوړي دا فتنه ده دلیل به دې باندې چې باطل پرست همیشه حق پرستی د قران او سنت عمل د رسول الله سنت لري فتنې نوم ورکړي دي فتنه کې په خپل واقع دي چې د الله د رسول مقابله شروع کړي د قران مقابله شروع کړي د سنت مقابله شروع کړي لیکن ابلیس دومره خوري کړي دله به دماغ باندې چې صحیح دین ورته فتنه وي او د ګمړي ورته بس به د دین وي او دا ابن مسعود صاحب خبر ده چې خلکو کې بدقه شامه مسله راځي به ابو بکر صاحب چې قران کاروي ما پځه کې جمعه ته جوړ کې او به هم دې کې اختلافات سره له وی ویل کته مال امن اخلو کنه اخلي زدا خبره نه کوم اوچت انسان او قیمتي یو ورځ ول سعد رضی الله عنه چې بوختنه وکړه چې سعد د ابو بکر په تاسو کې ولې دومره اوچت انسان دی وی اکمل الناس اسلاما دا په ټول انسانانو کې په اعتبار د اسلام سره ډیر پوره دی یقین ډیر قوي یقین دا مانو سکون لوي شو په اجرا کې اعتقاد جازمه راسخه مطابق د واقع سره مضبوط عقیده په دې باندې چې کې سړی به د الله په مخلوقاتو کې سوچو کې اهل یقین والا سره بکینی قران کې به تدبر وکي د الله نه به دعاګانې غواړي الله به خالق مني الله به عالم مني او دسی به وایي چې کما چرته ګناه وکړه الله مال سزا راکړي ان شاء الله کله به خبره کو د ایمان او د عقیده د یقین په مابین کې ډېر فرقونه دي یو ورځ عمر ابن خطاب ویلي وی قسم په الله چې دا د ټول مسلمانانو ایمان دا سړی په وتره کې واچوي او د ابوبکر شه ایمان سړی په بل تله کې واچوي د ابوبکر ایمان په درندې کې رسول الله ورته صدیق ویلي ربيعي اسلمي له ویلو چې دا صدیق دی عمر شه ویلو چې ګوره دا صدیق دی جبريل ورته ویلو چې دا صدیق دی او په وخت کې دا نوم غټلو صدیق جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو مجلس کې ملګرو له تقریر کو ابوبکر عمر شه په دې مجلس کې نه وناس دا رسول الله وزیرانو د پسمکه کې جبرائیل او میکائیل اسمان کې په پوخه وخت کې یو لیو هغه په ګډ باندې حمله وکړه خو د مالک ته دا ګډ خلاص کړه وې دې لیو ایستا گویا شو خبره وکړه شپون کې لیو ویلې شنو خو د اسمان خلاص کړه خو لیکن وخت به الله ور باندې ما قادر کې اسمان لپاره به رزق وګرځي به برنه سو خلاص کی ټول صحابه وی سبحان الله لیو خبره د عجیب وګڼل نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویلې وی په دې خبره باندې رسول الله ایمان دی په دې باندې د ابوبکر ایمان دی په دې باندې د عمر ایمان دی هغه دوه ذکر نه دی ورته لوشت ایمان د تعریف به ویل شي هغه په هغه باندې چې سورلی کوله وی دی هغه ورته مخ راوړ وی موږ دې لپاره الله پیدا کړو چې موږ باندې خلک وګروبه شارټ او د قشن د ازمکر باندې واړی موږ سورلی لپاره نه پیدا یو د ملګری سبحان الله والبقره تتکلم غوام خبرې کوي رسول الله په دې خبره باندې اسلام ایمان دی او په دې باندې د ابوبکر ایمان دی او په دې باندې د عمر ایمان دی دومره چې توصیف وکي ابوبکر رضی الله عنه ویلي رسول الله چې کله وفات شو اذن را په دې خطا باندې مر پریشانی نه راځي دا ولی وی چې کله سره زغار کومه او دغه ایتونه نازل شو چې لا تحزن ان الله معنا خفکی کما الله موږ سره دی او ما رسول الله نو ورېدل دي چې الله به د دین د اسلام په ټوله دنیا کې خوري وې مخکې ما سره دا پریشانی غمونه و چې دین ذمہواری رب العالمین کړی د موږ باندې به وره خپش پرې چې بس دا بخوريږي یقین ډیر مضبوط د دې وجنه چې څومره د شری یقین مضبوط او غونه د الله سره رابطه کې قوي عمل به لګیو کې زیاتی یقین له مسله ده زموږ د الله نه ډیر دن کې انسانو یو ورځ یو باغ له ابوبکر شه ور داخل شو دی باغ کې ونه و په ونه کې مرغې نه سو ورته ویلې تو بالکی اے مرغې مبارک د یو سوري لاندې ناشته میوه خوري خپل ځای بلار شي ساسره حساب کتاب نشتا کاش ابوبکر ساغونه یو مرغې وي او ختم شوی چې حساب کتاب ما سره نه وي ډیر به شړل یو ورځ ورته چې ابوبکر ولې شاړي وکړه قیامت کې رب العالمین سره مخامخ شم الله ما باندې غصه نشي او دا جنتی سره رسول الله بشور صد ویم کس به جنت ته داخليږي د دې وجنه عائشه رضی الله عنها دا ویل یا لیتنی کاش کې زمور بالکل راوړې نه وي ابو ذر شه دا خبره کوله چې کاش کې زلرګي وي بوټي ختم شوی وي عمر ابن الخطاب دا ویل چې کاش کې زه وګړ و چا ساتلې و دغه نور سم لمر اغلی و زه ورته اعلان کړی او نشه کمال په ابوبکر کې دا رضی الله تعالی عنہ چې کله بچا د مسلې پښتنه ته وکړه د ټولو نبی مخکې په قران کې کته د هغه سره د رسول الله په حدیثو کې کینه به ملګری راځم کړو دغه نبی پښتنه وکړه چې چا به جواب وکړي ډیر شکرونه به وي رب العالمین الله چې د رسول الله په ملګری کې د خلک شې هغه د مسائل خلکو د قران او سنت ته حل کړي اې دي علماء ډیر توصیف وکړ دي اې دي محدثینو ځکه دوی موږ سره ډېر احسانونه کړی دي چې دا احادیث راجمه کړی دي خاص کر امام بخاری صاحب تقریبا نه لکه احادیث د یادو صاحب د مشکاش پک سره حدیث راجمه کړی دي هغه وزره سلور زره
نو ابو بکر رضی الله په دې مسله کې موږ تاسو داسې انساجي را کړه چې اے خلکو تاسو چې کله یو مسله ګوري د ټولو نمخ کې به په کوم ځای کې وګورئ قران کې دغه نور سره محمد رسول الله په سنت کې به د اجماع مسله د به ور سره نور خبرې دي در ابو بکر خصوصیت ابو بکر رضی الله عنه یو کمال دا چې د حرام نه ډیر ځان ساتو یو غلام یو هغه باندې خراج ټیکس وغیرہ دا ضروری کړو چې یو سو یا نیم سو یا 100 کیلو کجوري مال راکوا خو چې نور کار خپل لې هغه چې کله کجوري خرما ورته راوړل به به پښتنه کول چې دا کوم څنګه راوړل څنګه دی راوړل یو ورځ به هغه ورته کجوري راوړي دا وګي خوراکي وکي دی غلام ورته ویل واشنا یا سیدی ازما سیدا مخکې وتاس منه دته پوښتنه کول چې دا کوم څنګه راوړل نن دې منه ته پوښتنه کوي و بو کنه ولې څه چل دی و ما کهانت کړو کهانت دا منه د غیب خبرونه چې خلکو له بیانې وی پلانې سره پیرین دی او پلانې دا کار کوي غل معلومه یو هغه کوي دا بشرګان ځان شه د سر سره معلوم چې 500 روپۍ لناش دي خالص دروغین دي دا کپیرین دا خبره کوم دروغ وي او انسانان دا خبره کوم دروغ وي د غیب علم واجب هغه چا صفات دي دا رب العالمین دی رسول الله دې خلکو بارک وي چې دا ګوره بالکل په قران باندې کافر شو چې دې خلکو له ورغه دې په خبره باندې تصدیق وکي دې کاهنانو ترویتینو منترینو او بل مال ودا کسب یادم نو ابو بکر چې د خپل لاس په خپل کې داخل کې دا څومره شي چې خپل هغه ټول استفراغ کړ تر دې پورې چې دا زړی سم رښتو شاورته بس ته کنه دا ولي چې زما په بدن کې حرام پاتې نشي دې چې تاسو سوچ کوئ ابو بکر چې ګوره مکلف هم نه دی وجه دا چې بل چا په ډوډۍ خوړلې ده دا د حلال هم ده خدا حرام چې کله سړی اوخري پاږي کې اثر راځي دې مثال چې لکه زهر چې کله اوخړ د مېده تشریح کوي دا زړه سړی خړی خرابای د دې وجه د کافر سړي دعا به چرته قبول شي د ارم خور انسان نه قبلېږي دا محمد رسول الله فرمان دی هغه باندې شفقت راشي لیکن په باندې کېږي نه ابو بکر چې دا تعلیم د کوم ځای نه ذکر کړو د محمد رسول الله نه نبی کریم علیه الصلاه والسلام نه چا شو دراوړو ودا چا راوړو پر دې پلاني زنانا هغه زنانا چې سړی ولې ودا دې کوم کړه ودا ما ګړه دې وګړه دې کوم ځای کې پلاني ځای رسول الله هغه زنانا راوي ویل یا رسول الله دا دونه تاکید دی ولې وکي ودا تاکید مې په دې بنیاد باندې وکي چې الله رب العزت موږ له خبره کړې ده اے رسولانو کلوا من الطيبات تاسو حلال خوراک وکي دغه نور څه به نه عمل وکي موږ لم کې داسې انسان شو چې رسول الله د شي احتیاط کوي ابو بکر د شي احتیاط کوي په کار دا چې موږ تاسو هم د خپل ژوند کې هم دغه شان احتیاط وکړو د شي بني چې حلال حرام او د خپل لاشوره رسول الله فرمایي د قیامت په علامات کې علامت دا ده چې د خلک بخوراک کې به السنتین په خپل شبه باندې حلال حرام بنه پیژني مال جمع کول او د خټو لا اچول به موږ دا شکایت کوو چې موږ دعاګانې نه قبلې رحم نشتا شفقت نشتا یو شی په سوچنده په مسلمانانو باندې خرج کول چې بکه صرف زما بچي او زه په مور شمه نو که ارڅ څنګه شي هغه شي دی در مسلمان سړي صفت نه لري انسان چې د حرام نه ځان وساتي رب العالمین به دې انسان له توفیق د کې عمل ورکي په سخا باندې ورکول کېږي په تقوا باندې د الله د رسول په وعده باندې یقینا حرام نه ځان ساتل به به دې کارونه کې ځان نه بندول حق وینا کول وړ امیدونه ساتل وقت غنیمت غنل مجاهده کول د خوب دعاګانې علم شرعي نو د دې وجه ابو بکر څخه احتیاط وکي ابو بکر رضی الله عنه عجیب مسله بلا وا راز ډیر ناشنا ساتو مولانا عبدالباقی سے کتاب لیکل حفظ الاسرار راز ساتنه دا ډیر مهمه خبره ده د عمر رضی الله عنه ولور حفصه کله چې هغه خاون مرش به ابو بکر له ویلې شي زما د لور ته په نکاح کا هیڅ مونږ ویلې هغه سره کته عثمان لاړ ابو بکر عمر رضی الله عنه ویل یا عثمان زما د لور په نکاح کوي زما ورته اجازه نشته ومر ستانه ډیر خوشاله شو ابو بکر خو مال هیڅ نه ویل شي کوم یا نه کوم تا خو مال خبره صفا کړه یو ته دا خبر معلومه شو چې کار نشي کولای صفا شله وشره نشم کولای تمام بسله نور کې څنګه بریګه به خفغان راشي زم ته دا خبر معلوم شو امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي نیکان خلق به د خپل خويندې او لورینې نیکانو انسانانو له پیش کی دا څه شرم نه دی دا څه بيدینی نه ده بلکې دا دین دی او چې کله رسول الله پاک باندې جرګه وکړه او هغه به په نکاح باندې کړه ابو بکر شیخ د عمر شیخ خاله راغی ورته یا عمر تا چې حبسه کله موږ له پیش کړه او ما نه رد کړه نبی قبول کړ ته ډېر خپه شوی وي او ډېر خپه شو وی آشنا دا وجه دا وا په یو مجلس کې محمد رسول الله دی حبسي تذکرہ وکړه چې دا څه په نکاح کوم نو کمی طالب ویل چې رسول الله دی تذکرہ کړی دا راز خرابې دو او کما چرته ور باندې اقدام کړی به رسول الله په هغه خبره باندې زه مقدم کېدم معنا دا چې کله یو شړی سره خفغان راغی به بل شرغه داغه به هغه زړه برابر کا دا ته معلومه شو حفصه رضی الله عنها محمد رسول الله بیبي وا د عمر شه بلور وا د نبی صلی الله علیه وسلم ایولس بیبي نه وی خدیجه وا ماریا عائشه
حفصه، ام سلمہ، ام حبیبه، سودا، صفیه، زینب، میمونه او جویریه رضی الله عنهن. دا زموږ اوسه مين دي د محمد رسول الله بي بين دي. یو ورځ رسول الله حفصه بارک اراده دا و چې زه طلاق کوم. الله رب العزت جبريل له ویل چې ورشه ورته وایا چې دا هغه کله بارک ته اراده طلاق لري چې ټول ورځ رب العالمین له پروژه باندې د شپې الله قیام الليل کوي. دوبره وشته زناله نو ګوره پر راس کې ابو بکر شپ څومره احتیاط وکي. د چې ورته ونه چې رسول الله دا بيبي کوي کله چې دا غراض راکړ شوی ونه پاګه باندې په خپل اقدام وکړو. ابو بکر شپ کې واجب کار بلمو. وجب ابو بکر جلانه کې دا و چې د بچیانو تربیت هم کو. یو ورځ رسول الله کور له داخل شو. عائشه او رسول الله په خپل مابین کې خبرو کې لګیدي کړه د کله خاون خامخا کور کې خبره باندې باس راشي. نو عائشه رضی الله عنها خبر وسره برګه کړه. ابو بکر چې په دې وخت کې رانه وته د خپل لور له غوسه شو چې عائشه پر رسول الله باندې تاواز وچتای چې بیرامن ډکه چې گزار په وکم الله چې وچت کې محمد رسول الله وی ولو چې نوال و نه کوي. ابو بکر چې د غوسې د وجنيسته وته بار رسول الله عائشه له ویل وسنګ مور نه خلاص کړي کني اوس خواله بل لو رشه به کړه ابو بکر چې ابراغ نو رسول الله عائشه رضی الله عنها په خپل مابین کې لمن محبت خبرې کوي. وی ویل یا رسول الله بل ور داخل شو مستاسو یو بل سره سم ورانه و نن داخل شم په محبت کې پرې دی می وی التم تزمنګ دوست شو اوسم زمنګ دوست دومره چې تربیت. نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره عائشه رضی الله عنها چې کله حال رخ شو نو په دې وخت کې رسول الله قیام الليل کړو او د عائشه رضی الله عنها په دې ورون باندې خپل سر خودلې ودو د مانځه ټیم امراغه او وبم نشته دا ټول خلک غوسه دي چې عائشه د وجنه داخله پاتې دي. ابو بکر شبراغه عائشه سخت خبره وکړه. عائشه به فرمایي دي ته شې کې وم عالم وما ټوب څنګه نشو کولای چې رسول الله ودو وی الله د تیمم آیتونه نازل کړي او سید سی ویل شي ابا بکر تاسو د آل داس یو برکت نه بلکې ډیر برکتونه دي. دلیل په دې باندې چې د ابو بکر شپ د خبر نه دا موږ معلومه شو لور شي شرط وعده کړه خور شي شرط وعده کړه او التخم خوړاندواله رسواله راغی نو ته الته ګوره متحرکه وا ته ورته صبر کول لوري صبر کوه خوري وجه دار چې اسه کې در خپل خور سره د خپل لور سره ته ظلم کوي چې ته د خپل انګور سره د اغورونو سره ورندرګانې نور سره ته په ټکر باندې راولي. ابو بکر شپ کې دا خبره موږ تاسو لپاره خو ده. بل مسله ابو بکر رضی الله عنه کې دا و چې دا ډېر امر بالمعروف او نهي عن المنکر والاو. مکه کې چې کله اته درش ملګری برابر شول رسول الله ویل یا رسول الله دا خبره کار کوو. نبی صلی الله علیه وسلم ورته صبر کوا وینه کار کوي مشه کار کوي سیدا ملګری په مسجد حرام کې خوارو واره ودرېد. ابو بکر چې خطبه شروع کړه او وی ویل چې حقدار د بندګۍ یوازې الله دی محمد الله رسول الله علیه الصلاه والسلام سخت جنگ لري جماعت کې جوړ شو دومره سخت چې ابو بکر شوم کې سخت والو خواړو دی ویل چې دا امر بالمعروف د ناشنا ځای کې د يهودو مدرسو بیت المدرسه هغه خو ورغلا د 2 مليون پکې اشیاء او فلحب په نامه باندې هغه ویل چې الله دا مال درکړي دا پر رسول الله باندې ولګو ایمان پیر راوړی نه یو مولا پکې دا خبر او کړه الله فقیر او غریب دی نو الله به کله مړیږي. ابو بکر چې بیراو دانګل دوه غرب ورنه په خلوی سره غاخونه په مات کړ. دا خبره موږ معلومه شو چې کله سړی رسول الله لکنځلی وکي الله لکنځلی وکي نو اسلامي حکومت ته پکار ده چې هغه باندې عمله وکي او که اسلامي حکومت نه بیا مسلمان لا پکار دي چې هغه باندې برید وکي. اسلامي حکومت برازي نو ته ورته صبر کوي. یو سړی د الله لکنځل کوي رسول الله لکنځل کوي قران لري کنځل کوي. یو ورځ به ملګرو مابین کو درو دی روایت ویل شي ایه الذین آمنوا اے ایمان والو zarar درنه کی تاسو هغه څوک چې هغه گمراه دي. دې ودا مطلب نه دی چې تاسو امر بالمعروف او نهی عن المنکر پر دی بلکې دې دا مطلب دی چې سړی گمراه ولې نه تاسو خپل دعوت جاری ساتئ. عائشہ به فرمای چې زماره پلار سلويک زره دینار او دا ټول رسول الله د ملګرو ولګول دیو جن رسول الله ویلي وې دا ابو بکر مال ډیره فائدہ را کړی رحم الله ابا بکر الله رب ابو بکر باندې رحم وکي لوري مال په نکاح راکړه زماره هجرت ملګری دی بلال سے به اذان آزاد کې نور غلامان به آزادول پلار ورته مالداران خلک آزادول دا غریبانان ته څه کوي یو ګور دا الله لپاره آزادو مزه دیګه دا کمال چې الله به مال لپاره خو بندوبست باقي دنیا کې به وکي. چې کله هجرت کولو تقریبا 15000 دینار دته پاتې و. عائشہ رضی الله عنها فرمایي وی نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ابوبکر د مال کې د تصرف کول کړي شړي چې خپل مالی ځکه دوست او ملګری و چې کله مال نو یا به کم شو نبی به ابوبکر لوي چې لاړ شه او شام کې تجارت وکړه بیا به ورګو دغه ځنه به ورسره مال راوړو. حاصل دا معنی چې د رسول الله د خوانه ډیر توصیف دغه د مال شو چې مال پیدا را کړی ورته ملګرو لوي ویلي وی چې هر چا ما سره احسانات کړی ما دغه بدلا ور پورا کړی شو ابوبکر لشه الله بدلا ورنه کې وځي نه شمر کولی. ابو بکر رضی الله عنه بارک رسول الله ویلي
وکچته رب العالمین را په دې خو ما چرته بل خلیل نیولې خلیل هغه دوه ویل شي چې په خپل ځل کې کامله مینا ماغله ورکو بل اچاله نه نو ابو بکر خلیل نیولې لیکن دا ځل مینا می چاله ور کړی دا الله لا ابو بکر سره زموږ ضروري ده رسول الله فرمایي د جنت اته دروازې دي باب الريان باب الصلاة باب الصدقة باب الزكاة باب الذكر باب التوابين باب كاظمين الغيظ او باب الراضين بقضاء الله وې د جنت د ټول دروازې ابو بکر لاواز کوي د اسلام 360 خوونه دي رسول الله فرمایي رب العالمین چې اراده د خیر وکړي په دې خوونه کې الله رب العزت صبر خاغله ورکی ابو بکر ورته یا رسول الله د څوک چې د ټول خوونه به موجود دي او هغه ته د اسلام 360 خوونه ټول په ابو بکر کې دومره اوچت انسان ابو بکر رضی الله عنه د اوچت همت او ابو بکر د قوي ایمان ظاهري صفاتونه بکې وړ کمال کیسه شکل لرو باطنی بکې و شجاعت بکې و بادری بکې و سخا بکې و حیا بکې و علم بکې و سیادت او مشری بکې و حیا بکې دومره و ابو بکر سے فرمایي قسم په الله چې کله موږ ضرورت پر کول د پاره ورجو به دومره موږ د الله نه شرمې کو بر سر باندې به صدر راشو او چې کله بیت الخلا لاړو دومره به دیوال پر د ځان جو کتاب دا ګمان کو چې به دیوال کوردن نش ابو موسی شری ویلي و چې کله جنابت کوم غسل کوم و د الله نه مال حیا راشي سعید ابن مسیب فرمایي وکاش کې موږ څنګه خورلې و چې بیت الخلا بار بار نتلې و موږ چې بیت الخلا بار بار جو به دې باندې موږ حیا راشي شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن تیمیه دا غبره کې دا راځي چې کله باغ ضرورت پر کول لتلو ابن قیم سے بیلوري کې نو ورته ویلي ته پوښت आवाज باندې تلاوت کوا چې ترڅو پر عزت ته اور ما چې زما د عمر اسی خراب لاړ نشي دومره اوچت انسان امام شافعي رحمت الله علیه ویلي و دا وخت تور د کار په کې نه ګورتا بکټ قیمت الزمن دا عربي کې کتاب دی د وخت ارزخه پښتو کې داش وړل شوی دی دا چې انسان وګوري بعد دغه به د وخت قدر در معلومیږي خلک دا وخت سره نم د قیمتي لري سره به پیدا شي لیکن وخت به پیدا کیږي نه کله چې ابوبکر رضی الله عنه وفات نو علي شه ملګرو لوري چې من اشجع الناس په دې ټول انسانانو کې بهادر څوک دی ملګرو ورته انت ته چې کوم دشمن سره په مقابله باندې راغلي اغله جماعت ورکړي وي ټیک دا خبره صحیح ده رب العالمین چې کوم دشمن سره به مقابله لغورځول مان الذي سمت بام حیدر شاکی الصلاح کریه المنظر یو کافر ویل خیبر کې وېزه دار کوم ته ایم د خیبر الکانو جنکه ملګری په ما باندې فخر کوي علي شه ورته وېزه هغه حیدریش مړې چې مور سوزنه کې تړل مال د حیدری لقب را کړی چې سره لاندې وته باول گزار کې اغله درس ورکی شي مړ لیکن هغه ویلي وې په دې ټول کې ارجو نصر هغه ابوبکر صاحب دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله دعوت شروع کړي د خلکو پیرامن ډکړه وې د ټول مقابله شروع کړه ویل اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله تاسو هغه سره وژنه چې هغه خبره کوي چې اسما رب الله دی وې داخله ابوبکر صاحب باندې راځم شو دومره اوله چې زوب شو څنیم ته وېستې ټوله دا څومره بادر انسان کله چې وفات صادره باندې پروتو علي رضی الله عنه کله ورغه چې صادره لري کې سترګو نډې سخو وښ کلاړي وېزماره په الله باندې قسم چې زه یو مسلمان عمل لا پسخه ګمنه شواره دي شړې نه چې دا سبا نه صادر پروت دي کاش کې دا عمل سماوي ابو بکر عمر سے بویل چې کاش یو شپه ورځ سماوي دومره اوچت انسان او به چې کله صادر باندې پروت چې صادر ونه لري کې نو ملګرو لوي ویلي وې تاسو نه دا پښتنه کومه چې هغه فرعون رجل مؤمن هغه ډېر قیمتي لري ابو بکر خلک غری شو به ورته تاسو نه دا پښتنه کوم چې هغه ډېر قیمتي لري کدا وی هغه ایمان پټ ساتو الله رب العزت داغه توصیف کړي لري ابو بکر ټول دنیا له ایمان کار کړو دا بد الله په نسبت څومره اوچت انساني ډېر قیمتي او ډېر اوچت انسان نو روان چار شنبه ورځ باندې ان شاء الله د خلافت دوره ذکر کوو چې بده کې کم کارنامې ابو بکر شپ کړي دي رب العالمین د محمد رسول الله تعالی دریم متوسل نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین